فنادته الملائكة نواز كودتا ملائكو خد دعاء وغخته بيغم بيا بخبل عباداته كي مصروب وشخو مزبوط يقيني ديش الله بدعاء قبلي وهو قائم يصلي في المحراب او دي ولاړو منزكو بعبادة خانكي ان الله يبشرك بيحيى چې بشک الله زیر درکی تا تا په يحيى باندې مصدقا چې تصدق کوونکی دی بكلمه من الله وخبره چې د طرف د الله نه ده وسيدا او سردار به وحصورا وپاک بی ونبیا من الصالحین او نبی بی دنیکان خلقنا ناشنا زیره دا دعا سرب دا اختلو یلا بچی راکا سراکا نیکا ملا رب العالمین چی صدر کئی بیا خود اللہ دیر صدر کئی زوی درکو زوی دایو نعمت تے زوی دے نمیلتو خو یحیاء مصدقا بکلمت من اللہ وحی دن چی صدی دے با تصدیق کئی دا غیر دے عیسیٰ علیہ السلام تصدیق با کئی بکلمت من اللہ مطلب دے بعض علماء دے مطلب دام دے چی عیسیٰ علیہ السلام دا غیر تصدیق با کئی و سیدہ سردار بی او بلدا چې د ګناونو نه بساتلای شوی د شهواتو نه بساتلای شوی او نیک نبی به وي سمر رسول الله ورکو خپه سوره مریم کې هم الله سبحانه وتعالى د زکریا علیه السلام تذکره کړې ده الته د دعا بل شنده لکه دعا هم دغه خو الله الته لک تفصیلی ذکر کړې ده إذ نادى ربه نداء خفيا قالت الله وي مات أوازكو أو غلي أوازيوكو أوازيوكو غلي أوازيوكو نذكر دعاك مستحب طريقة سدا ها فقال عرا إلا أغزينك بدعاني تيزي كيجي شريت نسابيتي سيوي قال رب إني وهن العظم مني يلا ويعدوكي بكم زوري شيء واشتعل الرأس شيبا أو تكس بين شويدي سر زمان دبلا والنا دادا قلت أولا جزيرة أخكارك بيقول إني خفت الموالي من ورائي او زه ریګم د تربورانو نه ورستو زمانہ یعنی په دین یریګم دا به ګډ وډ شي نیو با ما شوم را کې یریثونی او یریث من آل یعقوب واجعله رب رضیا یا الله دې سم ما شوم را کې چې تا غوړه کړې قلت له الله زیر ورکو انا نبشرک بغلام اسمه یحیا لم نجعل له من قبل سمیا ندی ګرځول موږ دلره مخ کې هم نامه یعنی دا نوم مخ کې د چانو زکریا علیه السلام زوی یحیا د نوم چا یې خو درې الله یې خو دې قال او یا رب ان یکون لی غلام ای رب څنګه به زما د پاره لک وقد بلغنی الکبر او حال دا چرا رسید لده ما تبدا والي وامراتي عاقر او خز زما شند دا دا تعجوبه وكو ما تو دانه چه دا انکار وكو چين يالا دا نا تعجوبه وكو يالا پا ديو مرکي ادو كمي طول کم زوري شوي عمر مي خدر شوي دا او خز مي نمخ كنا شند دا قالو يالا كذلك الله يفعل ما يشاء دغشان بي الله كي تسوالي ديكي قلت مو الله تسكي أغا كي
فسورة مريم كوت الله سبحانه وتعالى دوي قال ربك هو علي هين ويستا ربوي دي ملايكو ويدغتا دي زكريا عليه السلام ويستا ربوي جدا كار ما تسدي أسان دي ناشنا خبر دادا وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا اوه زكريا منك تا پیدا کرده مخی دا دینا و نوی تسشه تا منك پیدا کرده تسویسی چی تا مستعجب که چیز بودای من او خز زمان چی دا غشند دا دا خبری پرینا قالو یا غا رب جعل لی آیا ای رب زمان وگر زو زمان دا پارا یا و نخا چی ما تا پتا ولگی چی زمان دا خزی پا خیر دا بندی حمل را قال الله ورتوي آيتك ألا تكلم الناس نخست بدي كتب خبري نكيد خلق سرا ثلاثة أيام دري ورزي الله رمزا مغر بيشارو سرا خبري بتا نكي سو رزي دري ورزي يعني مطلب داري چه كل استاجب بند شوا نو پوشه چیستا دا خزی پا خیر تا حمل لی نو دری ورزی بتا خبری نیشی کولی ناشنا خبر دادا وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا او یادور بخبل دیر وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارُ او پاکی وایا سبابیگا فائدہ و ناشنا فائدہ اللہ و توی جب با دی بندشی خبری با نیشی کولا خو ذکر کوا پا ذکر با دی جب چلیک مطلب داشو چی دیسی وقت نیشتی چی انسان باقی که خپل جب بند کی دا اللہ دا ذکر نا و دا دریو رزی پی خبری بندشو خود آقی باوجود ذکر سده ذکر با دی کئی دا دین بعد دا مخکینه ایتون با پریدو ده ده عیسی علیه السلام ده پیدایش مسئله ده انشاءالله پا سورت مریم که و نور سورتون چی کمران آن دلتا به تفصیلم بیان کن خوز مخ کلار شی سلورم سی پارا اولنه مخ کولاو کئی او آیت ته ده دو نوی اولنه آیت لن تنال البر ده رازی پا اولکی پا دیجی که ده 95 نمبر آیت نه شروع کو ذکر چی دلتا بعض احکام دی چاگه دا حج سر تعلق ساتی او بیا مخ کی مسائل لی چاگه دا امت دا اتفاق سر تعلق ساتی او بیا مسائل لی چاگه دا تبلیغ و دا دعوت سر تعلق ساتی دا پا یو ذکر آگری قل صدق اللہ توای رشتیاوی لی دی اللہ دیزی که اللہ اقبل پیغمبر تو جیتا دا خبرو کچھ اللہ رشتیا ویلی خود دلتا بھائی وہ فائدہ ذکر کو مجھے مجھے احکام ذکر کو کوشی بکو جی فوائد زیاد نزیاد احکام و فوائد ذکر کو دا قرآن دا تلاوت نباد صدق اللہ العظیم ویل سنگزی نو جواب دلی مسئلی دارے چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت چاہ گئے چھے تقیرت کرے و بے صدق اللہ العظیم ویلی دویمہ مسئلہ صحابہ کرام نے نہیں ثابت چاہ گئے چھے تلاوت نبات داویلی صلی اللہ علیہ وسلم قول صدق اللہ اوہی چھے اللہ رشتے ویلی سیدہ اوہی داخل عام خبر ہے کرے داخل نہیں چھے قرآن دے تلاوت نبات دا خبر ہوکا دا خبر سید صدق اللہ العظیم دیکھو شک نیشی جا اللہ سوی رشتے ہوئی خود دا زید ویلو دیو کنا مدانی دی ثابت تا ہوئینا دا قرآن دا قرد چی دے دا دی متعلق یوسو فائدی یو فائدہ دا شوا چی دا قرآن چی کلا تلاوت ختم کینا دا غینا بعد صدق اللہ العظیم ویل دا پس سید سند سرنی دی ثابت چی نو سبق کو چی تلاوت ختم شو ختم شو لیکن شیخ عبدالعزیز بن باز رحمه اللہ
دا غنه چا ته پوسوکو وی شیخ چې کړه دعا ختم کړو دا غنه بعد بسکو لکه وسره دعاګانې غوړي لاس وچت کړي ختم کړو به بسکې وی بیا بل اسو نکته کی دعا څه شو ختم شو خدای ته پوسکو چې لکه دینه بعد مخ لرای چې کنه به راځي بدلته کې وسره چې قران تلاوت ختم شو ختم شو دا کو دا يو آيات تلقى وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم سجي تلاوت ختم بس جبيلو تسزورت ولا جبيلو اجتبه وجه صدق الله ومن تبدر جلال رشتيه بلا مسألة زمان بدي سكولونو كي أو بمدرسو كي بدي كي دا طريقة عامة كريدة دي قاريانو دي بازنغوليانو صاحبانو چې کله د ماشومانان تلاوت کوي یا څوک تلاوت کوي نو هغه د دواړه لاسونه داسې تړلي لکه مانځه ته چې ولاړي دا بېدلي که نه یو سړی به اوس ماته وایي چې څم هره مسله کې ګوتې وایي خو پرېږده کوي به څوک به سکي څوک به سکي نه دا مونږ چې شاته پاتې شوي په دین کې د دې د لاسه چې پرېږده په هره مسله کې ګوتې مو وه نو مولوي صاحب صاحب یاق صاحب مفتي صاحب دوه خطبې یادې کړي او هر جمعه وکړه موږ چې دنیا مسلې زده نه کړه نه چې موږ ته یو فائدہ بیان کړه ایدل څه زموږ قوم په دین کې او د دین په علم کې شاته پاتې شو موږ هر مسله بیانو چې زموږ معاشرې نه څه جوړ شي اسلامي او دینی معاشرې دې جوړ شي د منځنه علاوه د منځنه علاوه یو عبادتم د سنشتي چې باغې کې دای چې لا سونه خیب په گسبانه کې دي او به به نامه نه بره کې دي یې په نامو تر در منزل له بل نشتي نو کله چې انسان تلاوت کوي ها اسې کله سونه کې خود موږ د نه ګرانګاری خدا دوی چې لا سونه دی او د ماشومانو باندې دین او د یو عقیده رده غیر درسې دي اسې کې خوده به خود موږ څه دغه نشتي دې زه غوښم چې کله جمعه تراشم او دغه اقامت کوي وزن نو دا لاس ده خی په قص باندې کېدم او انسان عادت دي چې انتظار کوي چې ولاړ خو دا ما اوس دا سوچ نه لري چې دا زه الله ویلي یا الله پیغمبر ویلي یا دا احترام دی د دین نه نو دا مسله یاد ساتي بله مسله دلته دا بس خلک چې د رسول صاحب قبر لاړ شي نا قبر ته چې ودرېږي نو ښی لاسې په ګس یې ښودی او بعض علماو خو په کتابونو کې لیکلي موږ لیدلي موږ په دې ملکونو کې وایي داسې عجزي او خشوع به په ځان کې پیدا کړي لکه څنګه چې په منځ کې ولاړ دا خبره صحیح ه ولې دا عجزي د الله حق دی پیغمبر ته ته څنګه هغه شان عجزي کې کوم چې الله ته په کار دی او دغه پیغمبر چې دومره عجزي ولکه چې الله سره دی شریک کو کداغه خبره مې ته بیان کړې به منی نه بیا باغې له باندې جوړې چې د دې سو دادا خو چې عمل په ونه شي نو دا یو فائدې مې ته استاد ذکر کړه ان شاء الله چې روزه ختميږي او موږ د قران دا مبارکه دوره ختمونو ډیر سب ان شاء الله تاسو یې زده کړئ او ډیر احکام او مسائل به تاسو ان شاء الله زده کړئ فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا نروان شي بدين د إبراهيم عليه السلام بسي چي متوجه ولاتا وما كان من المشركين ونو غدا مشركاننا دي سيد من سلم وقت كتير شيء إن أول بيت يقينا أول نيكور وضع للناس چی خود شوی دے د خلکو د پارا للذی ببکا خام خاغ دے چی پا مکہ کی دے اولا نیک کور اگر کم یو دے اکعبہ دا دیزی کی اصل کی رد پا یہود و نصارا بانی و اگوی زمانگا قبل چی راغ بیت المقدس دا و اگر پخانی دا و اگر غور دا و دیسی دا وی دا پخانه ایدن اللہ پی ردو کچی نا پخانه کور کم یو دے پخانه کور خو کعبه دا بیا دا کعبه نا بعد
سجور شويري بيت المقدس سوكا لفرغت سليمان السلام دور كيف شيء داود عليه السلام بل دريم قول بقنيمه دريم بقي بلشتي د ټول لاول خدای واضح شو چې اولنی کور چې د خلکو لپاره جوړ شوی دی هغه کم یو دی کعبه ده په دې پسې بیا بیت المقدس جوړ شوی دی خو په منځ کې څو کاله و څلوېښت کاله و په منځ کې بارک الله فیک څلوېښت کاله بعد بیت المقدس جوړ شوی دی او بیت المقدس چا جوړ کړی دی درې اقوال ستاسو لاله هغه درېونه غلط دي هسې ټوکې دا بعض ملګري ویلي وي زه خو به کې صحیح شي نو هغه اوس څنګه چې دا وایي چې یعقوب علیه السلام د یعقوب علیه السلام جوړ کړی نو بیا یو اشکال راغی زړه کې چې واقعه د بیت المقدس الله ذکر کړی دی په سورت سبع کې او هلته پکې دا راغلی دي چې سلیمان علیه السلام پیریانو هغه واقعه ده ته که نه عربش ان شاء الله کو خو نداغه به دې شو وای چې سليمان عليه السلام اول پیر بیت المقدس نه جوړو هغه د بیت المقدس ترمیم کو واځي شو نو دې کې څه ټکراو نشته صحیح حدیثونه نه ثابت لري چې بیت المقدس د یعقوب عليه السلام جوړ کړی دی اول پیر بیا په قران کې دغه واقع راغلی سليمان عليه السلام واقع برابر دي آیا دا ټکراو خوري نه جوړ کړی بنیادی چا دی یعقوب علیه السلام دی سلیمان علیه السلام بیا دا په دویم پیر تازه کړی دی او ترمیم ولی کړی دی نو دا ولنی کور للذی ببکه هغه چې په مکه کې دی مکې ته مکه م وایي او بکه ورته م وایي او مکه په ځمکو کې برکتي ځمکه چې دا هغه دا مکه ده بلکه بعض علما دا خبرم کې چې دا د دنیا منځ دی او بعض ساینسدانانو هغوی دا خبره منلې ده چې او مکه چې دی دا د دنیا منځ دی د ځمکې بالکل منځ دی د دې نه بیا خو دنیا خورا شوې ده نو دا بالکل منځ دی الله سبحانه وتعالی دې نور صفات بیانوي نو وایي چې مبارکا برکت والا دی دا کور برکت والا دا غزه برکت والا کعبه که اللہ دیر زیاد برکات چولی وهدى للعالمین او هدایت تی دا پارا دا مخلوقاتو فیه آیات بینات پا دغی کی نخی دیخ کارا مقام ابراهیم یا وپا کی زید و دریدو دی ابراہیم علیہ السلام دی اللہ وی پا مکہ کی او کعبہ کی دیر ناشنا نخی دی اللہ وی امام ابن القیم رحمہ اللہ دی آیت پرانا کی سلویخ نخی ذکر کری سلویخ چینا پا حرم کی دی امت یو سو ذکر کو یو دا اخو اللہ ذکر کری چی مقام ابراہیم پا کی دی دوی مده چې زړه پکې خوشاله وي هلته څوک خفه کېږي نه چې کله ته حرم ته ورلې کعبې خوا ولې دا غمونه چې څه سوچونه فکرونه هر څه به درنه هېرېږي دا یو نښه ده په هغه نښو کې چې الله وایي دغه ځکې ښکاره نښې دي وایي دویمه ناشنا نښه زی تنګ دی او ډېر انسانان پکې راځي یعنی زه هم که دا انسانان دي په ښه پراخه علاقه کې ور واچول که نه هغه علاقه به درله ټوله شي ډکه کي ته به حیران شي چې دا خلک په دې مکه کې او مکه ټول څه دي غرونه دي سم تنګ ځای دی او په دې کې دا خلک ټول غیب شي حج کې مې لیدلی که نه په رمضان کې مې لیدلی که نه څنګه دا خلک خواره شي دا یو نښه ده عجیبه په دغه ځای کې یو نښه هلته ده د زمزم د اوبه ناشنه اوبه دا عجیبه نښه ده
هغه وب چې رسول صلی الله علیه وسلم وی برکتی وب دی او د خوراک کار ور کوي څه کار ور کوي د خوراک ابو ذر غفاری دا چې راغله نه اسلامي قبله یو سور زی په مکه کې پروت و نو سبه خړو صرف په زمزم د وبس کې به دي چې کله علی رضی الله عنه سره ملاو شو ته پوسې ته وکړو ته دلته څه کې هغه ته زه غفار قبیلې وایي څه دپاره راغلی یې وایي دلته به اورېدلی چې څوک راغلی وایي زه پیغمبر یم هغوی اوشتي نو وایي څه وایي زه ورسره ملاوېږم زه جیزو خو یې ته به ځان داسې کوي چې ته به سره نه یې روان څوک دنه خبر نه شي او چې څوک راځي نو ته به مخې ته ځې او زه به دیوال ته مخکوم او د پیزار به زه پیزار تړم هغې ته ولاړ یم ای سید په دې طریقه باندې د رسول صلی الله علیه و آله بیا غی اسلام قبول کو به دا ته پوسو کی تل ته سکه ول وی دا زمزم دی وو ته پوسو دغه ماسک او سبحان الله دې څه خبره دې کې شک نشته هر سړی تجربه کړي زمزم دا وبچ سره اوس کی لکه د ډوډۍ کارو سړی لا ور کوي تند او ختمی خمول بمشي بل دا چیز پسنیت ته اوس کو الله دې لاغه درکای پسنیت ته اوس کو الله دې درکای ندير علماؤنا دا نقل لدى غطور محدثيننا چه منگ با کرد زمزم و بس کري نو منگ با با كدانيت كوش يا الله حدیثونا را تدير ياد شي يا الله دا پلاني علم پشان شب نو الله غد قبول اکر نو زمزم دا وبا چه کرد تاسو سكي او دي سر کمنیت وعي کمنیت زل کراش عفوان کمنیت زل کراش الله بدل آغد رکي يو فائده باسي ذكر کدلتا او دا غاسم احکام دي طول بای دور د زمزم او به بس خلک په ولاړ اسکی او دا به په ولاړ اسکی صحیح خبره ده دا چې زمزم او به در عام او په شان دي دا به په دې حکم کې یو شان دي چې دا به په ناست اسکی او رسول صاحب په ولاړ اسکی دا حج په موقع باندې ځکه وي مونږ په ولاړ اسکو وینا رسول صاحب په ولاړ دې پر نه رسکلی چې دا زمزم او به دي هغه په ولاړ دې پر اسکلی چې زینو نو مسئله دا شوا چې زمزم او په ولاړ اسکه جایز دی ورس دی و ناست باندې اسکه بعضوی قبلې ته به مخکې چې اوبه اسکې دا نه دی ثابت قبلې ته مخکه او په ولاړه دا نه دی ثابت ښه دا عوام سبحان الله دې عوام په دې زړه کې د تعظیم د دین دا ډېرې والله دې ښه ډېرې کړي خو بعضو کارونو کې هغه تعظیم حد نزیاد چی کنی افراد و تفرید نغمدان ساتی کن نو دی عوامو دا سوک دی چی دا زمزم دا و با دا انگوله پکی نیشی پخواله اراوله نیشی اگه من دا تلیپون نرازی کن وی زمزم دا و با وارو کوای نرم دیو تعظیم دی زلک یری دی جن دیو زمزم و با دی یاوی دا زمزم پا بو من استنجا کوله شو کنه نو دې ټولو کې جواب سره موږ کو دا مسلو موږ باندې کړو کولای شي هغه موږ یو وجه ذکر کړو یو وجه دا چې د رسول سم نه دي نقل هغه دا نه دی ویلي چې تاسو دې سیمه کوي او که سم مسله وینو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی وای کنه دویمه خبر هغه دا ده چې د رسول سم یو معجزه دا وا چې دغه د ګوتو د مزد نه وبره وتی دا ګروتونه نه دي نه وبره وتی او صحابه کرامو هغه باندې څه کړو او د سونه کړو د اوبه استعمال کړو خدای اوبه به کتم بیدلی په ځمکه به ممتدي دا اوبه غوره دي که زمزم اوبه غوره دي دا غوره دي دا معجزه کې چې کومې اوبه راښکاره شوې دا غوره دي د هغه اوبو نه کوم چې د زمزم دي نو چې په دغې باندې اودس جایز دی او د دغې هغه بیده جایز شو نو دم جایز دی بلی ورسی دی کنه زمان خلق خوبه زمان خلق دی خصوصا دا برای صغیر دا دوی خو ناشنا قسیم دی کنه نو ایده کفن چی پیوینزی نو عذاب دا تم نمیلاوی دا بکی بید دوی زن نیو مسال لگوالی دا نو دا اگده اگده تانون بیرا وڑی لیدریم دی کنه ما خو لیدری آقای خوار کلی دا شراپا پی جوڑی دی بڑای دیس دا بیا کی دی الماری کی مزید شو بسوی چی مرشو پا دیکی مخاقی جنت تر نا را اتلی سل دی عمری اللہ
خدا به در لګلې و موږ له موږ وینځلې بیا موږ واپس در لګلې ضرورت سو چې عمر دې وکړه ضرورت سو چې مونږونه کې ضرورت سو چې زکات او حج او روجې دا کمزوري خبرې اس اصل او اس بنیادی نشته بلکې سړی چې کینه ان دا ته محسوسیږي چې خبره چې کومه ده غلطه ده او په دې داخله کې بیا هم لیکي نو زمزمو به دا برکتی دی خودی دا پار ندی چی تا پی دغی اینزی دا کپنو نی پی اینزی دغی دا پار ندی یو نخا تاسو بوتا سوچ کرده گوره دغزی که دا زناور او حیوانات پا یو بل عمله نکی او نی یریگی دا چانا دیتون خیال کرده چرده لکه بل علاقه که چی پیشو ہوئی نی یو خو زمونږ د ملک پیشوګان دی او تر ښکاره شوی نه اتلی دې علاقو کې چې کوم خوشه کې ویني نو دا ته ولاړې خو چې خواله ورشي ځي تختي هلته دننه تختي خو نه یېرېږي او نه په یو بل عمله کوي سبحان الله سوی مثابة للناس وأمنا دا ځای د امن ځای دی صرف د انسانانو لپاره نه بلکې زناورو ته هم دلته امن دی مدام یو نخه ده هلته ناشنا امن بله نخه هلته دا ده مقام ابراهیم چې هغې تذکره الله وکړه یو نخه پکې هلته حجر اسود دی د حجر اسود مسله به بیان وکړو دا مهمه مسله ده حجر اسود یو کاڼی دی چې د کوم ځای نه راغلی جنت نه حدیث کی دی چې د تک سپینو خدا دم د بچو دی ګناونو تک تور کو د سپینو او یو روایت کی درځي چې دی د خکرولو سره الله ګناونو ریږي یو روایت کی دی سیم راځي چې شفاعت به کې د قیامت پورز نو خکرولو سنت طریقه ده او سنت چې موږ وینو مطلب دی چې واجب نه ده که موقع ملاو شو نه ښه موقعت ملاو نشوا ورلی پا نور مسلمانان وروختی اغوی دی تنگ کرو کار دی کهو دی سنت واقع شوی پا گناه کی نتا فایده وکڑا که نقصان دیو کو نقصان دیو کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب تویلو اگر روانو دی دی حجی رسول اخو دیر دنگو باز رواتونی که باز سیرتونی که دیسی منای چیر دی چی پا اسبا کینا سخبی بی پز مکہ لگی دی دی دنگ سڑاو او چې ولاړ به په دې مرګرو کې ندیسه وخت کرلی کې ټول چې ناسي دی به کې ولاړې سخت ضروري انسان او د هغه واقعه ناشته واقعه چې شیطان به هم راپرځو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پیر دې خپلو مرګرو ته واقعه بیانوله وي د مدینې په کوڅو کې وي د رسول صلی الله علیه وسلم د یو ملګري سره وي شیطان ملو شو پیرې خبر اتلی وسره کولی اگر اوچت کو یو رواج چودی زمکی ا پیرے رواج ا پیرے جیور پاس ہو تو جی زگور د قبیلی مشریم د خپلی او زلی و شرم ولا بیا یو پیر مقابله کو تو یزلا بدل اخلا ما مولی سره خو نو و سید رازی ی په دویم پر بیا اوچت کی بیا رواج ی بیا تا کو جی د اخری پیر دیو د عزت خبره ده زه ډېر مشر یم او زه دیسې یم او زه صحیح ده چې دې پر له رواچو نو بیا ورته په دې مرۍ کېناستو او د دې سنګلو نه یې نیولی و ورته وي دې سنګلو نه ما ته داسې معلومېږي چې لکه پیری یې هغه وي او پیری یم اوس دغه درخواست دی چې ما پرېږده دری پیره خود مطالبه ده سه اکڑا بی اکو بس وی ما بس پری ده جیز زم لا روی من ده اکڑی امر گرو عبدالله بن مسعود توی ده سو کوی ده عمر نلو بده بل سو کوی فاغونو عمر بن خطاب رضی اللہ نو شیطان بوتا نیشو تنگی ده انا روانو دی اجرا سود لجو اسی ده کسان زن سر دیکه کرو از ورور سره گره پزن نپویی زن سره وسو اسی دیکه کی
رسول صلی الله علیه و آله عمر ته مخ کوله تمره ته اشاره کوه بس ولې ته زورور سړی د غریبانان کمزوري کم را روان دي کولولو له نستاد له سغوی ته تکلیف رسی رسول صلی الله علیه و آله دا طریقه ده ته وګوره که موقع ته ملاویږي تا ته پکې تکلیف نه وي مسلمانانو ته پکې تکلیف نه لاړ شه کولیک او ډېر ما په خپلو سترګو لیدلي ما دا زموږ دا خلک سر به ورننه ویستې بیا را وځي نه کنه هلته یو مشکل خو نه دی د ډېرو کسانو پکې ما لیدلي چې دا سر یې شلیدلی تاسو ته لیدلي که نه دي را وځي د وینې پرا ماتي ګوره نقصان دې ډېر وکړو او دقیق کولول واجب نه و بله موقع به دې کتلی وی ښه بیا چې راوځي نو دا خبره ځای په ځای کوي چې ما په کې حجر اسود وښکل کړه نور ورته وي زبته وي ځان له خوش قسمته سړی سر دې پکې وي مات شو په عبادت هم پوه نه شوې نو دا څه عبادت شو چې په تا باندې وینې را ماتې شوې او ته پرې پوه نه شوې نو دې ذکر وکړو موقع ملاو شو ورشه موقع ملاو نشو بیا بس کې لاس برا کې لاس کول کدا غنی بیا اشاره ډایرک ام ساده سره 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 په ورغه خپل کې کدا غنی بیا اشاره وکا د دې کې نشنه نه خې یو بیا صفه مروه ده نه خدا د ملته ده کنه صفه مروه ده نه خالت نور دې سړي نه خې بیا برنه وخت ډیر زیات وله خو دغه یو شو پوره دی ومن دخلو كان آمنا او سوک چه داخل شو دیتا نوی با پامن کے وللہ علی الناس حج البیت او خاص دا اللہ دا پارا پا خلقو باندی حج کول دی دا بیت اللہ من استطاع الیه سبیلا پا آغا چا باندی چی طاقت لري هغې ته د لارې ومن کفر او چا چې کفر وکړو فإن الله غني عن العالمين یقینا الله بې حاجت دی د ټولو مخلوقاتنا دا مسله ما بیان کړې وه سورة البقره کې چې حج په کوم کال فرض شوی دی په نهم هجری نهم کال پر شعر او رسول سلم په نهم کال نه کړه په کمی کړه په لسم یې کړه په نهم کال رسول سلم ابو بکر صدیق او نور صحابه کرام ولېګل چې لاړ شه اعلانونه وکړ ته یوسو یو اعلان بکې دا وکړه چې د نن بعد به مشرک حج له درایشي بل اعلان بکې دا وکړه چې څوک لغړی هغه به درایشي هغه دا یو رواج جوړ کړو چې چا سره به کپڑے وې د بهر نه بزن سره کپڑے نه راوړي کپڑے به د چا نه آلي کپڑے به د مکې وال نه آلي دا خاص کپڑے دي که دا ته میلاو نه شوې نو بیا به لغړ طواف کړي د دې نه یې منع کړو نو حج لازم دی په عمر کې یو پیر او دا رکن دی د اسلام پنځم رکن د اسلام هغه دا دی ولله علی الناس او خاص د الله لپاره په خلکو باندې حج کول د بیت الله دا لازم دي شرط ته من استطاع الیه سبیلا د دې لپاره ما دا آیتونه شروع کړو چې هغه کوم شرطونه دي چې د هغې د لاسه حج لازمیږي اولنی شرط اسلام او دا په هر عمل کې شرط یو سړی مسلمان نه دی کافر دی او حج وکړو دا حج دې قبول دی نه دی قبول اولنی خبره توحید ده عقیده ده لکه حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې کله رسول الله صلی الله علیه معاذ ابن جبل او ابو موسى الاشعري رضی الله عنهما دوانه ولېګل چرته یمن ته ولېګل او دا بالکل دا جون اخرنی ورزی وی د رسول الله صلی الله علیه او رسول الله صلی الله علیه معاذ ابن جبل رضی الله عنه ډیر سخت مئین ډیر نشنا روایت او خبرې ترې دوی په منځ کې راغلي لکه په خر باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم سورو شاته وسدې نه سو یا معاذ اتدري ما حق الله علی العباد او دیسې نور ډېرې خبرې نو رسول صلی الله علیه وسلم د سره خاص محبت دی لګو یمن ته
او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی ہوئی وی زمان پا امت کی چی حلال و حرام دیر خپی جنین آغا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ دا علیم ہو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سم محبت دیر چی کلے لے گوی امنتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دسر سوار لی چی کم جی پوری تلا معاذ بن جبل پی ناسو رسول صلی اللہ علیہ وسلم روان او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جزیو چی ناغس ریوزی روان نبی او توی معاذا ذا سيدة ذا لعلك تمر على قبري أو مسجدي هذا تبراش وكيدي زباب قبره بدي جمعات بيت تيرش إشارة وكلا رسول صلى الله عليه وسلم دي خبري تا چه زما ورزي لگي ديو خطا صبت اخبل كارو كي كراشنو كيدي شي زنامنو بيابلت دا خورو ديري يا دا جمعاتي بدي بدي تيري گرا تيري گرا ناغر اکوشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جوخت غاڑا ورکڑا و جڑاشو وی جڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسیتونو کلو اگر لائڑا و اما قشانی کو چراغی نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات بانی و ناغر پا قبر بانی تیر شو نو معاذ بن جبل رانتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو نسیت دا کرد و اے معاذا تخروانی یمن تولت اہل کتاب دین اولنی دعوت بولا ورکی فدعوهم الى شهادتی اللہ الہ الا اللہ و انی رسول اللہ اولنی خبر ہوتا داوخی کدائیو منلا دا شرط تے کدائیو منلا ورتوائی پینز منزون بکوش پاورز کی کدائیو منلا ورتوائی زکاة تبانی لازیم تے نو بنیادی مسئلہ سشوا شہادت دا کلمہ دا توحید دا بمانی نو حج کا اولنی شرط اغا اسلام دے دویم شرط عقل او بلوغ عقل او بلوغ مخکې ما کسې د څه شرطونه بیان کړي وو د څه شي وه هغه د روجې وویشته عقل او بلوغ لیونی خو عجبي نشتي عقل یې نشتي والله یې رانیسي په عقل او ماشوم باندې هم نشتي حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم امام ابو داود رحمه الله راوړی رفع القلم عن ثلاثه درې خلکو نه قلم اوچت کړی شوی دی عن النائم حتى يستيقظ وعن الصبي حتى يحتلم وعن المجنون حتى يعقل وده چه ويخشي ماشوم چه سشي بالغشي زوانشي او لونه ده عقل درات لو بوري ادوين قلم وچت ها كم ماشوم حجوكو ده مشارانو بولو حج سيدي حج سیدے خو حج با نفلیش مارا لے کی او پرزی بھی پاتی دے او مور پلار تب ہے سواب ملاوی گی دسا دا دی چی پا دے ماشوم بانے حجو کو حدیث کی راجی پا صحیح مسلم کی چی دا حج پا دوران کی یو زنانا رشو یو زنانا خپل ماشوم اچت کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ علی هادا حج دا حج کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعم ولکی اجر حج کی استاد پارا اجر دے خودلتا یو بلا اهم مسئلہ شاید کرا باس خلق واقعیشی حج لا عمری لروانی دای خوخ دا چی دا اوڑکی ماشوم احرام واچه و بس بیا مگر لارشو ملک تا اوه چی دم حج عمر کرده دی پا شوخ کوا تا احرام واچه نو صحیح خبر دادا چی کل دی ماشوم تا احرام واچه نو پا دبانیم بیا آغس شو کمچی بچا دی کمچی پا مشر دی نو بیا وروس تاوی تنگوال کئی او دا کئی او دغی کئی او تواب نیشی کولے سپا مروان نیشی کولے نا اولی کی بدی سوچ کرے نو نصیحت زمانگ دارے چرا کم ما شمانان وارئی او تنگول کئی بیو تا حرام ما چو ها یو ما شم نم دیسی چو خیاری ستا خبر منی تا دا پتا جدے کی طاقت شتی برداش کولیش دتا حرام ما چو اگر منگ پا جذبہ کرا شدہ چی ما شم او نسوا خود تصوران وارواج نو دیر مزکی چی پلار ولاڑی او خواکی و تدبدری زامن ولاڑی و اگوی محرامون ہے چوری دا خو بیزان لبا پی اسموک بانی سما ناشنا خون کئی نو دا بمکی و لیادو باللہ دا دی پا داگر کی دی بے پونشی چی دا ما شو اس خودو تا احرام واچو خو پا دا بانی آغا سبیا لازمی گی کم چی پتا لازمی گی نو بے سر ترسول شو کنیش نو دا یو مسئلہ شو دا سوشو
دو شرطنا كوتو دري وتو دريم سيدي كدو دو كعقل او بلوغ جداكي ندا دري شو سلورم شرط حريه چدا كسب ازادي بمرئي او وين زمان حج نشتي ولي بحج نشتي مالك بخدمت كي مصروف هي او دويم ندا مال ده خو ندي زكي جي الله طاقت خبره کړی دا او مال د د هغه د نه دی نو د سر طاقت د کوم ځای نه راځي او کوي کو حج دا به نفلی که پرځي وي نفلی وي او چې آزاد کړی شو نو بیا پې پرځي حج پاتې دی لکه څنګه چې ماشوم دی ښه پنځم شرط استطاعت طاقت او ديزي كي خبرهم دقي شيء ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا استطاعت طاقت خد طاقت ستوي طاقت لن ديتوي يو بدني استطاعت يو بالماليه بدني ديتوي تستا بدن اغيك دمر طاقت يجي د سفر اغا سخت برداشت او دوی مالی طاقت ته مالی طاقت ده چې تاسو دومره خرچي چې د الله کور ته دی ورسي او تل خرچو شي او به دی واپس را ورسي خدا به کې شرط ته چې دا کم نه فقط چې تهج لوړي چې دا ستاد اصلي احتیاجاتونه ډېرې اصلي احتیاجات سری لکه د کور مسله شو یو سړی دی دا غسر زریا لدی دا زریا لدی د بچو باندې لګي او خوراک ته ضرورت د کور مسلې او په زری له هجوم کې د وسکه په بچو به خرچه کې د دین زیاتې پیسې به دې لګي په حج باندې دا شه قرضه ده باندې ده قرضه ورک دا خبر په تې شي چې کم زینه دي عوامو دي زین تر غلي خو زه زما دا سوچ ته چې د عوام چې خبره کوي لازم سره مولانه اوري دي ځکه چې په عوامو کې هیڅ ګورې څه قصه نه مشهوري په دې کې به تاسو باندې اتفاق کوي ځکه چې سنه یا خو د مولانا ورګې د امیر صاحب نه اورېدلې خو د چا نه خو اورېدلې ده دا خبره مشهوره ده چې حج له ځي نو د چا چې نه باندې قرضه ده نو د هغه نه اجازه ته واخله که هغه ته ووایي لاړ شه نو لاړ شه که هغه ته ووایي چې مزه یو بیا مزه په دې چې دا مسله د کوم ځای راوړې ده او رسول صاحب خدا مسله نه بیان کړې شریعت کې خدا مسله داسې ده چې قرضه ده باندې ده نو قرضه اول ختمه کړه إلا دا چې قرضا د هغې یو نیټه وي ورته قرضه اوس سره کال لپاره اوس حج راغی نو نهه میاشتې له پاتې دي یا لس پاتې دي نیټه چې پوره شو ته یې ورکې په ځان طاقتي نه حج له تلی شي که نه شي تلی شي یا داسې یو سړی دی په هغه مثال کې یو لاک دوه لاکه درې لاکه څلور لاکه ریال قرضه پیدا او په حج باندې ټول راځي زریاله نو دا قرضه د حج د پیسې په قرضه کې څه اثر کوي نه کوي اثر یو زریاله څه شی دی د یو لاکو د دوو لاکو درې لاکو په مقابله کې نو حج کولی شي که نشي کولی کولی شي هکه داسې مبلغ وي چې په ده باندې قرضه ده دوه زره ریاله په حج باندې راځي زریاله ناول دې څه وکړي قرضه دی ورکی دا په شرط دی چې مطالبه کوي او وخه پوره شوی که دو سر نیټه خو دی او دې په ځان زوري نی طاقت نی چې زما نیټه ته پیسې پوره کوم نه بیا هغه حج کولای شي په دې ورسې دی خا بل مسله دلته بدني مسله یو سړی دی بدني لحاظ سره کمزور دی مالی لحاظ سره کمزور دی په دغه بالکل حج نشته استطاعت کې موږ وګورو چې دا دوانه بی یو سړی دی بدنی روغ دی مال وسره نشتی حج پشتی نشتی پی خا یو سړی دی مال وسره شتی خو صحت ورسره نشتی حج پشتی شتی پی رسول زم په زنانه نه وی رسول الله زما پلار بوډا شوی دی دومره کمزور دی چې په سورلۍ باندې کیناستی نشي حج ولا وکړه بیا وکړه ندلته اوس دې مسله باندې ځم پوه کې ګوره دا یاد ساتئ دا هم فائده ده
کم سړی چې بدنی او مالی دواړه طاقت نه لري په دبنه حج عمره نشي. خا یو سړی دی بدنی طاقت لري مالی نه لري په دبنه حج عمره نشي. یو سړی دی بدنی طاقت نه لري مالی طاقت لري په دبنه نشي. شتي اوسو که بدنی طاقت نشي نو یو کستی وکیل کی کدی سی بیماری چې نه خکیږي یا د سی بډاوالی تر رسیدلې خو د سی مشتي چې بدنی طاقت نشتی وقتی طور لکه یو سړی دی په هغه باندې یو بیماری راغلی ده ډاکټران وایي چې کال یو نیم کال پورې دا بیماری به ځي علاج دی وکیل نیوی شي نشي نیوی ځکه چې صبر دی وکي صبر دی وکي بیا به حج وکي او که دې پورې دوران کې مړ شو الله دې تپوس نه بل اهم شرط شپغم او د زنانه لپاره دی چې د زنانه سره به صحیح محرم وي د زنانه سره محرم او محرم هر هغه چاته ویل کیږي چې په دې ښځه باندې حرامي د دې ور سره نکاح نه کیږي د نسب د لاسه د رضاعت د لاسه یا د سخرګنۍ چې کومه رشته وي نو بهیې خاون خاون خو او بنیادي سړی دی نو بیا پلار شو رور شو سخر شو او رضاعت د یعنی روري شو یا خورۍ شو رواره شو دا ټول پکې دننه راځي نیکه شو پلار شو او داسې به رضا خا دغه شو د تره شو ماما شو او دوی چې په دې حساب ځي بیا زوی خو پکې راغی که نه فروع او اصول دا خو پکې بنیادي داخل دي یعنی موږ هغه ذکر کول دا لرې لرې چې دا د سړي په ذهن کې نه راځي نور دا خو بنیادي دي کته او بره کته او بره څه مطلب دی پلار او بره ځه کته زوی او کته ځه دا خو د ټولو نه زیاته نږدې رشته هغه دا ده او دې ته په عربي کې وایي اصول بره څه دي اصول دي انشاءالله سورة النساء کې دي چې سبا یا بل سبا شروع کړو د میراث دا مسلې تاسو ته به بیانوم انشاءالله اصول او فروع اصول بره دي فروع دا لاندې دي خمنځ کې حواشي دي حواشیو کې رونه ترونه د تره زامن نه ماما نه راځي ماما په خپلوانو کې دی دلته هغه کسان دي چې میراث کې ایسه وړی شي ماما ایسه وړی شي میراث کې نه شي نو رونه د رونو بچي ترونه د ترونو زامن د حواشیو کې راځي نو بره څه دي عربي کې څه وته اصول کته فروع او خواته حواشی نو د ټولو نه زیات نږدې تا ته اصول دي ته د هغو نه راغلی او دا فروع دي ځکه چې دوی تا نه تلي دي او ځکه همیشه په میراث کې چې دې دوو کیسو کې نو خوشه والا باندې چې او بسکټ وسکه وایي ځي دا سانه طریقه چې کته بره کیسو کو نو خوشه کې د چا څه نه راشي بعض حالاتو کې هغه استثنایي حالات دي انشاءالله هغه تفصیل به ته په هغه ځای کې بیانو الغرض زما د خبرې دا و چې محرم هغه سړي ته وایي چې د زنانو سره نکاح نه کیږي په دې محرم کې بل شرط دا دی چې دی به بالغ وي او ځان سره ماشوم روان کړی دی رواره یا خورۍ صحیح ده دا طریقه نه ده صحیح ولې نه ده صحیح ځکه چې دی د دې ښځې دفاع نشي کولی دریم شرط پکې دا دی چې د عقل به کار کوي